سلامونه ما خام په خیر نن جمعه د 14 هجری المریز کال د سلواغي یا دلوي د میاشتې اتمه نیټه ده چې د 2022 میلادي کال د جنوري د میاشتې له 28 نیټې سره برابر ده. خبري سات ته راغلی پیل د مهمو خبرونو له سر ټکو د ټول شموله حکومت پر ایجاد د هند او منځنۍ اسیا ټینګار وایي افغانستان ته اندېښمن یو ټول شموله حکومت او عاجل مرستې ورته غواړو اور اودے مخ ټولو د سیمیز امنیت په اړه خپلې اندېښنې او موخې شریکې کړې. موږ په افغانستان کې تحولاتو ته اندېښمن یو، نو له همدې امله په سیمه کې د امنیت او ثبات لپاره زموږ همکاري ډېرې مهمې شوې دي. د خپل سرو نیونو په اړه د امریکا د ځانګړي استازي اندېښنه توماس ویست وایي د نجونو ښوونځي باید تر عمله پرانیستل شي او خپل سرې نیونې او زندانې کول هم باید بس شي. امیدوار هستیم که دستگیری افراد مرتبط به حکومت سابق، فعالین سیاسی، رسانه‌ای و جامعه مدنی پایان پیدا کند. د پخوانی و چارواکو د شتمنۍ د ضبط وړاندیز او هرکلی ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازي له امنیت شورا غوښتي چې د ټولو پخوانیو چارواکو شتمنۍ باید ضبط کړي. خلک وایي دا خو به ډیر ښه کار وشي. د افغانستان د تیر حکومت د چارواکو ټول ناقانونه بانکي حسابونه او شتمنۍ ضبط شي. از کدام طریق به دست آوردید؟ ایره از اختلاس به دست آوردید، از رشوت به دست آوردید. د روسیه او اوکراین جنجال کې د ترکیې منځګړتوب، ترکیه وایي چمتو ده چې د جنجال داواري لپاره د دواړو ښکر په خپر هیوادونو منځ ته ورشي، خو چا لا مثبت ځواب نه دی ورکړی. او په غور کې د ډبرو د یو کان استخراج ولایتي چارواکي وایي د ډبرو د سکرو له دغه کان څخه قراردادي خصوصي شرکت د ورځې 50 تنه سکاره راباسي. بشپړو خبرونو ته ښه راغلئ. زه سید شینواری. د هند تر څنګ د منځنۍ اسیا د 50 هیوادونو مشرانو د یو ویډیوي کانفرنس له لارې افغانستان کې د پراخ بنسټه حکومت د رامنځته کېدو غوښتنه کړې ده. دغو هیوادونو په یوه ګډه اعلامیه کې د افغانستان د اوسني وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې او کابل ته یې له ځنډ پرته د بشري مرستو پاستولو باندې هم ټینګار کړی. د هند لومړی وزیر د پنجشنبې په ورځ په آنلاین بڼه د تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قزاقستان او قرغزستان د مشرانو کوربه و. د یادو هیوادونو مشرانو له نورو مسایلو سربیره د افغانستان د اوسني وضعیت او د سیمې پر سولې او امنیت د اغېز په تړاو هم خبرې کړې دي. موږ ټولو د سیمیز امنیت په اړه خپلې اندېښنې او موخې شریکې کړې. موږ په افغانستان کې تحولاتو ته اندېښمن یو، نو له همدې امله په سیمه کې د امنیت او ثبات لپاره زموږ همکاري ډېرې مهمې شوې دي. د دغو هیوادونو مشرانو په یوې خپرې شوې ګډې اعلامیې کې ویلي چې د افغانستان خاوره باید د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي او نه ښایي چې افغانستان د ترهګرو پر امن پټنځای بدل شي. زموږ ګډې موخې د بشري مرستو برابرول، د یو ریښتینې ټولګډونه حکومت جوړېدل، د ترهګرۍ او نشي توک پر وړاندې مبارزه او همداراز د ماشومانو او لږکیو د حقونو رعایتېدل دي. په دې آنلاین غونډه کې د افغانستان په تړاو د یادو هیوادونو د لوړ پوړو چارواکو په ګډون د یوې ګډې کاري ډلې پر جوړېدو هم سلا وشوه. خو کابل بیا د دغو خبرو په غبرګون کې وایي په افغانستان کې اوسنی حکومت ټولګډونه دی. هندی ها به دلیل رقابت بسیار جدی که با پاکستان دارند و همچنین روابط تاریخی و با پیشینه که با افغانستان داشته، وضع موجود را یک وضع مطلوب نمی دانند. برای همین است که منافع خودش را در یک حکومت فراگیر و همشمول و باثبات و متعادل در مناسبات منطقی می بینند. د ویلو ده چې روسیه هم یو ځل بیا ویلي که چیرې اړتیا وي بیا هم د افغانانو ترمنځ د خبرو کوربتوب ته چمتو ده. هیوادوالو د پخوانیو حکومتي چارواکو د شتمنیو د ضبط د وړاندیز هرکلی کړی دی. هیوادوال وایي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د افغانستان د استازي د هغه وړاندیز ملاتړ کوي چې ویلي دي د پخواني حکومت د چارواکو شتمني دې راوګرځول شي. یو شمېر هیوادوال دا هم زیاتوي چې ګڼو پخوانیو چارواکو ملي شتمنۍ هغه او دغه کړي دي او اوس په بهر کې د عیش و نوش ژوند پرې تېري. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ سرپرست نصیر احمد پایک دوه ورځې مخکې له امنیت شورا وغوښتل چې د تیر حکومت د چارواکو ناقانونه شتمنۍ او بانکي حسابونه ضبط او کنګل کړي. I would like to request freezing
غوښتنه مې دا ده چې د افغانستان د تیر حکومت د چارواکو ټول ناقانونه بانکي حسابونه او شتمنۍ ضبط شي. هغوی مسؤول دي او باید محاکمه شي. دا عادلانه نه ده چې په افغانستان کې 20 میلیونه کسان له لوږې سره مخ وي او میندې د ژوندي پاتې کېدو لپاره خپل ماشومان وپلوري، خو د تیر حکومت مفسد چارواکي په نورو هیوادونو کې رنګین ژوند ولري. نوموړي همداراز له ټولو هیوادونو غوښتي چې د افغانستان د تیر حکومت فسادګرو ته پناه ورنه کړي. امروز که مردم افغانستان در بدترین شرایط قرار دارد و نیاز به کمک دارد، ولی این اشخاص در بیرون از افغانستان با این پولهایی که از جیب مردم افغانستان دزدیدند در رفاه و آسایش و عیاشی قرار دارند. عاملین از این جنایت باید مجازات تعیین شود، حتی در سطح بین المللی اینها مورد بازخواست و مجازات قرار بگیرند. په دې منځ کې یو شمېر هیوادوال د هغو کسانو د نیونې او محاکمې کولو غوښتونکي دي چې په وینا یې د افغانستان ملي شتمنۍ یې چور کړي او دمګړۍ له هیواده بهر مجلل ژوند تېروي. هغه کسان چې د دې غریب ملت پیسې وړي دي او دا غریب ملت خرڅ کړی ده، د هغوی پیسې حتما باید ضبط شي. ای از طریق افغانستان پاس بررسی شوه کې از کدام طریق به دست آوردید؟ ای را از اختلاس به دست آوردید، از رشوت به دست آوردید. په افغانستان کې د نړیوالو د شلکلن حضور په درشل کې په هیواد کې لسګونه میلیارد ډالر شکته او پورته سول. یوازې امریکا په دې موده کې د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې شاوخوا 140 میلیارد ډالر لګولي، خو خلک وایي چې د دوی ژوند پکې ښه نه سو او په تیرو حکومتونو کې د پراخ فساد له امله د دغو پیسو ډیره برخه د څو کسانو له لورې وهل سوې ده. افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی وایي افغانستان کې د نجونو پر ښوونځیو د بندیز دوام او خپل سرو نیونو اندېښمن کړی دی. توماس ویسټ وایي اړتیا ده چې د نجونو ټول ښوونځي د نوي کال په حمل میاشت کې پرانیستل شي او په افغانستان کې د خپل سره نیونو او زندانی کولو لړۍ هم ختمه شي. دغه امریکایي ډیپلوماټ په افغانستان کې د داعش حضور هم اندېښمنوونکی بولي او په اسلامي عمارت یې غږ کړی چې د دې ډلې د فعالیتونو مخه ونیسي، خو د توماس ویسټ د څرګندونو په اړه مو د اسلامي عمارت د ویندویانو نظر ترلاسه نه کړی شو. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي په یوټیویټ کې ویلي چې د اوسلو د غونډې په څنډه کې د اسلامي عمارت له چارواکو سره په کتنو کې د نجونو د زده کړو په ګډون پر ځینو مسایلو خبرې کړي دي. موږ په اوسلو کې له طالبانو سره په غونډو کې په وري میاشت کې د تعلیمي کال د پیل، امنیتي وضعیت، د داعش د فعالیتونو د راکابو کولو لپاره د طالبانو د هڅو په ګډون پر زیاتو مسایلو خبرې وکړې. موږ همداراز په خپل سر د نیونو په تړاو هم خپلې جدي اندېښنې پراګه کړې. امیدوار هستیم که دستگیری افراد مرتبط به حکومت سابق، فعالین سیاسی، رسانه‌ای و جامعه مدنی پایان پیدا کند و بحث داعش به صورت جدی پیگیری شود. خوله پر لپسی اړیکو سره سره ونتوانیدو چې په دې تړاو د اسلامي امارت دیویندویانو غبرګون ترلاسه کړو. فعلا ندای ما به طالبانی است که با زنان حوصله کنند، با دختران حوصله کنند و بگذارند اگر اعتراض میکنند. کوشش کنند که با جوانان، با دیگران مدارا کنند. فشارهای جامعه جهانی و سازمانهای جهانی که در 20 سال گذشته حامی زنان افغانستان و حقوق زنان افغانستان بودند و شدت میتونه روی طالبان تاثیر گذار باشه. د بخښنې نړیوال سازمان هم درې ورځې مخکې د تمنا او پروانې په نامه د دوو معترضو نجونو د ناروښانه برخلیک په تړاو خپله اندېښنه په ډاګه کړې وه او همدارځې ویلي وو چې دغه دوه کسان په خپلو کورونو کې له نیول کېدو وروسته لا درکه شوي او اسلامي عمارت باید له ځنډ پرته هغوی خوشي کړي. په هرات کې لوږې او بېوزلۍ یو شمېر کورنۍ د خپلو پښتورګو خرڅلاو ته اړ ایستلي دي. د یو شمېر کورنیو غړي وایي له بدې اقتصادي وضع څخه پزې ته راغلي او هڅه یې کړې چې د خپلو پښتورګو په خرڅولو سره د کورنیو د نورو غړو ژوند وژغوري. بلخوا اسلامي عمارت وایي د بېوزلۍ د له منځه وړلو او د خلکو د اقتصادي وضعیت د ښه کولو په تګلارو او پلانونو یې کار روان دی. په افغانستان کې د بشري ناورین اوج د هغو کسانو له خولې په کره توګه اورېدل کېږي چې د خپل بدن د یو مهم غړي خرڅلاو ته یې مخه کړې ده. دوی چې د هرات د انجل ولسوالۍ اوسېدونکي دي وایي د بېوزلۍ او بېوسۍ له امله اړ سوي چې خپل بډوډي په تور بازار کې خرڅ کړي څو لږ تر لږه ژوندي پاتې شي.
که مجبور شی همه اولادانم که پیشترم باشم خوش هستی به امنیت خوب امنیت خوب گرفتم ها امنیت برقرار فقط کمک بیرونی هسته د بډوډو د پلورونکو په دې ډله کې ښځې او ماشومان هم لیدل کېږي نام د خود ما خوده ای را بوبر معنا د مشارع هر کس خرید مفرشه اګه چې دې ګوشم پاردم او بشه بیرم کو دا کوم بخور په هرات کې د بیوزلی لامل د بډوډو د پلورلو مسله تیر کال هم د خبرونو سرټکو تراغله خو اوس په افغانستان کې د احتمالي بشري ناورین لامل خبرداري ورکول شوی نړیوالو هم دغه خبرداري جدي ګڼلې دي راپور نه دیدی خبرندوی کی وی چې وخت د طالبانو له رسیدو وروسته افغانان د تغذیه لپاره ډیرو ناهیلی کوون کو چارو ته مخه کوي او دغه چاره ډیر د اقتصادي چارو ځینې شنونکي پر اسلامي امارت د بندیزونو لرې کول او د افغانستان د میلیاردونو ډالرو آزادول د هیوادوالو د اقتصاد په شوالي کې اغیزناک ګڼي کل افغانی در بازار کالاها بهای کالاها به شدت افزایش پیدا کرد و باعث شد که آسیب ترین قشر جامعه بیشتر آسیب ببینه افغانستان له کلون راهیسی د نړۍ په کچه یو له بیوزلو هیوادونو شمیرل کیږي خو په ظاهره په یو وار له افغانستان سره د نړیوالو د مرستو درېدل او په کور دننه د بیکاری په ډېرېدو سره د افغانستان اقتصاد لا پسې محدود شوی د ترانسپورت او هوایی چلن وزارت وای اسلامي امارت له قطري او ترکی شرکتونو سره د پنځو هوایی ډګرونو د هوایی چلن د امنیت ځمکنیو خدماتو او هوایی حریم د کنټرول په اړه هوکړه تر رسیدلې بلخوا قطر هم ویلی چې درې واړه لوري د افغانستان د هوایی ډګرونو د اساسي برخو د مسؤلیتونو په اړه هوکړې ته رسېدلې خو قطر په دې اړه زیات جزئیات نه دي ورکړي د اسلامي امارت قطر او ترکیې درې اړخیزه غونډه د دوحې په کوربتوب ترسره شوه د قطر بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د افغانستان د هوایي ډګرونو د مدیریت په تړاو درې واړه ښکېلې خواوې یوې سلا ته رسېدلې او ټاکل شوې د دغو خبرو وروستی پړاو راتلونکې اونۍ ترسره شي په جزئیاتو خبرې شوې دي یو څه عمومي تفاهمات شوي دي خو لا هم خبرې جریان لري نو انشاءالله چې مثبت لور ته روان یو د ملکي هوایي چلند ادارې پخوانی مشر له اسلامي امارت غواړي چې د هوکړې شرایط داسې برابر کړي چې له کورنیو شرکتونو سره یو ځای قطري او ترکي شرکتونو ته په برابره او عادلانه توګه د فعالیتونو زمینه برابره شي اگر قرارداد از اول برای آپریشن یا قرارداد عملیاتی تنظیم میشه باید به مرور زمان مسئولیت شرکت های خارجی در ظرف دو سه سال به یک نقش نظارتی تبدیل شود د تیر حکومت له رانسکوریدو سره سم هیواد ته په منظم ډول د سوداګریزو چارو الوتنې دریدلې دي ارائه خدمات او نمایندگی در میدان هوایی کابل توسط شرکت های بین المللی تاثیر مثبت روی سرگیری پروازها خواهد داشت سره لدې چې امارات هم د افغانستان د هوایي ډګرونو د مدیریت په برخه کې نقش لرلو ته لیوالتیا درلوده خو لا تروسه روښانه نه ده چې له قطر او ترکیې سره په شوې سلا کې د اماراتو نقش به څه وي یوه ښځه او میړه یې چې تیر حکومت کې نظامی دنده ترسره کړې ده اوس یې په خیرات ټولولو پیل کړی دی دواړه نظامیان ښځه او میړه وایي بېوزلۍ او لوږې یې زړه ورشین کړی او اوس یې مجبوراً په لارو او کوڅو کې خلکو ته د سوال لمنه غوړولې څو کاله په نظامی یونیفورم کې دنده ترسره کړه خو شایي پر دې نه پوهېده چې یو وخت به له داسې برخلیک سره مخ شي بی بی نسیمې چې د هیواد د هوایي ځواک د افسرې په توګه کار کړی وای د تیر حکومت له رانسکورېدو سره سم بېکاره سوه او د بېوزلۍ له امله یې اوس سوالګري ته مخه کړې ده نیم سال د قوای هوایی وظیفه داشتم شاورم هم که هسته وظیفه داشت 15 سال وظیفه دولت تیر کرد حالا متاسفانه که وظیفه برکنار شد این دو تکلیف اصا پیدا کرده هیچ کس دیگه من ندارم این دو تا تفلک های من سر دوش هم سی اثر است د نسیمی په وینا پر اوسه شکال ماشومانو زده کړې کولې خو اوس له درس ویلو محروم سوي او د ژوندي پاتې کېدو لپاره سوالګري کوي پدر مریض است ما میخوایم درس بخونم گدایگری میکنم کسی ندارم کاریگر در خانه ما نیست که کار کنم و خود ما هستیم که کار کنیم مادر پدری مریض است ما گدایگری میکنیم د بی بی نسیمی میره شهباز خان هم سوالگری کبی د اردو ملی 15 سال وظیفه اجرا کردم به حساب ضابط طلای قندار پکتیا تخار قندوز اجرا وظیفه اجرا کردیم ولی نمیتونم که وظیفه اجرا کنم و وظیفه هم نیسته
د تیر حکومت په سکوت کې دو سره د افغانستان شاوخوا 350 زره کسیزه وسلوال ځواک هم وپاشل سو. ډیری دغه ځواکونه وایي دمګړۍ له بد اقتصادي وضعیت سره مخ دي او له اسلامي امارت غواړي چې د هیواد د وسلوالو ځواکونو په لیکو کې یې بیرته جذب کړي. برېښنا شرکت وایي له ترکمنستان سره افغانستان ته د زیاتې برېښنا د انتقال په اړه هوکړې ته رسېدلې. برېښنا شرکت په یوه اعلامیه کې وایي تر څلور ورځنیو خبرو اترو وروسته دواړه هیوادونه سلا شوي چې ترکمنستان به د افغانستان لویدیځو ولایتونو ته لا زیاته برېښنا صادروي. برېښنا شرکت زیاتوي له ترکمنستان څخه افغانستان او پاکستان ته د 1500 کیلو واټه برېښنا لاین د غزولو او د برغان دشتیالوان د 1500 کیلو واټه برېښنا لاین په اړه هم مقابل لوري سره بحثونو کې پرمختګ شوی دی. د افغانستان برېښنا شرکت وایي د برېښنا د دریو پروژو په تړاو له ترکمنستان او د ترکیې له چالیک شرکت سره تر څلور ورځنیو خبرو وروسته یوې هوکړې ته رسېدلی دی. په دې هوکړې سره به د هرات د نورالجهاد سب سټیشن کچه له 110 کیلو ولټه 220 کیلو ولټه ته لوړه شي او د ترکمنستان، افغانستان او پاکستان د 500 کیلو ولټه برېښنا او همدارس به د شبرغان دشت الوان د 500 کیلو ولټه د برېښنا د مزو د غزولو چارې هم ګړندۍ شي. په برای 25 سال اونا مکلف ساختند که مطابق قرارداد که کاپیش پیش ما هست که باید برېښنا باید برقه به قیمت گزاف بلندتر از شرکت ترکمنستان، شرکت ترکیه از ترکمنستان باید خریداری کنه که این هم در تناقض به نفع ملی کشور است، هم به تناقض به قرارداد فعلی که با ایران دارن بون تناقض را. په هیواد که برېښنا کمښت لا هم یو له جدي ننګونو شمیرل کیږي. یو شمیر کسبګر هم د برېښنا له کموالي شکایت کوي او وایي چې د برېښنا په پارچاویو سره یې چارې ټکنۍ شوي دي. وقتی که ما برق نداریم این ماشین و اتو یا کلش ما جنراتور روشن میکنیم، توسط تیل است و گاز مصرف میکنیم، خیلی قیمت از این بلند است. کارخانه داریم، ماشین های ما فلج است، لایتینگ های ما مکمل کلش خاموش است و قیمت تیل هم از گاز هم بالاست. افغانستان سره لدی چې د اوبو ډېرې سرچینې لري خو لا هم د خپلې اړتیا وړ ډېره برېښنا له ګاونډیو هیوادونو واردوي. د افغانستان په بیارغونه د امریکا مفتش یا سیګار له نړیوالو غوښتي دي چې بشري مرستې باید د اسلامي امارت لاسته ورنه شي. د سیګار مشر جان ساپکو ټینګار کړی که نړیوالې بشري مرستې د اسلامي امارت لاسته ورغلې اړمنو ته د رسېدو پر ځای به توی ولاړې شي، خو اسلامي امارت وایي اړتیا ده چې د افغانستان شتمني له کنګل څخه ازاده شي او د اوسني حکومت په ولکه کې ورکړل شي. د غور ولایتي چارواکي وایي دغه ولایت کې د ډبرو د سکرو د یوه کان استخراج چارې پیل شوي دي. وایي هر ورځ له دغه کان څخه نږدې 500 تنه د ډبرو سکاره راایستل کیږي چې د استخراج قرارداد یې له یوه خصوصي شرکت سره شوی دی. د غور د مرکز په الایار غرنیزه سیمه کې د زغالو د راویستنې چارې پیل شوي دي. له دغه کانه په ورځ کې شاوخوا 500 تنه زغال راویستل کیږي. معدن ولایت غور به کار بیفته و استخراج بشه تا که مردم ما با اونا کار پیدا شه، به اونا مصروفیت پیدا شه، از مسافرت و از بدبختی بیرون از افغانستان نجات یافته. حدود 80 معدن مختلف نوع ما شما در ولایت غور داریم که زیادتر این معدن در ولسوالی های تولب، شهرک، اللایار و دولتیار قرار دارد. مثلا در تولب ما شما معدن زغال سنگ داریم، معدن سرب داریم و معدن طلا داریم، معدن مرمر داریم و معدن گچ داریم. د دغه کان قراردادی شرکت د هر تن زغالو په بدل کې 2400 افغانۍ دولت ته ورکوي. له دې سره سم د دغه کان د چارو په بیا پیلېدو سره د سیمې لسګونه کسانو ته د کار کولو زمینه هم برابره شوې ده. بسیار به قیمت بسیار کم ما میتونیم به ولایت غور ما زغال عرضه کنیم. در زمینه ما با شروع از این کار ما توانستیم که بالاتر از صدها باشنده های عظمی ولسوالی را صاحب کار بکنیم. د غور امنیتی مسئولین وایي د دغه ولایت امنیت نیول شوی او د کانونو د راویستونکو له نورو شرکتونو هم غواړي چې په دغه غرنیز ولایت کې پانګونی وکړي. بیش از 80 یا 84 معادن در ولایت غور است. اونها این معادن را کشف کنند و این معادن را استخراج کنند
و ما توانی که داشته باشیم امنیت راه های زینات، امنیت شرکت های زینات، امنیت معادن انشاءالله لازی 100% بهش اطمینان میتونیم. غور یو له غرنیزو ولایتونو دی او پکې لسګونه قانونه هم شته. د ویلو ده چې په تیرو دو لسیزو کې دغه ولایت د قانونو د راوستنې او همدارس په بنسټیزو برخو کې چندانې کار نه دی شوی. او د نن شپې خبرې ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. له تاسو له خپلو ټولو همکارانو مننه چې راسره وئ.